دغه شيخه او خبركونه يا وای خان بابا یو نو ویډیو راغلی د خلکو له کولې عام چیلنج ورکه یار چې چا وګټو بل کړو په نام باندې دا سوي زخمې مرزه په نه یار اجه مولا په دا ډکونه شګه جوړه بیا په پلسترم کار نه کې بوټي او پکې کرے الکه ظالم بل کړو په دې بچو ته خو بل پاتې شي نه ځکه نه بغیر ټکل چونه پورې منډه درکوم ته دا سي بډیش ته خپل خپل د وس نه راسي مولا په ډکونه شګه جوړه بس موږ په تکو ستراګه یره چې دی خان بابا له پډغره سوق ورزی په دې مردان کې زه مې راته ول نه ورزی او کنه ځواني مرچ ستاون ته لسیو ما هم ته غن راضی مونږ په شپکه بیا هم څه غوبل لاغسته دې مړه الکه پتلو هغه موټو دې روته په مردان کې دې الکه خلاص ما خوځو خلاص ما خوځو ګور مړه یو خوشی خطبیا په خره خبره سپیړه شله تاک می دا کار درې خو مړه نو خان بابا په کله کوم بل راوته دې مردان کې زمانه غټ کستین زوزان لسوبم رورا ها او ته هم د خروم نه دنګې ما و په یو سکرا غرزولی خان بابا ما تیسم دی په دوبه ته مقابله لته له ملتا غ بکښونه دی ها بابا دا خرم نه دنګ چه دی ته بیا مټکه خبر مټکه خبر مکو کنه مټکه خبر پوره خبره وره وای وای ا بکښونه دی دا خرم را دنګ غټو هغه ما را غرزولو او منو شیخه منو ما چې بکښو را غرزو کنه ظالم بیا ما نه ما پی غوخت ما پی دا خان بابا خو ما تیس نه دی ظالم په یو لته سره ولزم کی سره لیو کړی بری شیخه بری منم ظالم از ورغلی نم چې ورشم دی ما ته پزمکه باندې پوز راکاږي پوز او کړه دا خبره بنی ته بیا د زینه پاسوله دې د لزا او سمومه دا سې چل کوو دله پس چل باندې چیلنج ورکو او دی بوزو خان بابا له بیا خان بابا پوښه او دی کله کا شیخ اوتریکا اوتریکا ظالم خبر خونه کنا خان بابا چستانو مو ریدل لري د کور بار نه روزي کور زمون په دې مردان کې غټون دي اخو دې خو کسان برا شي ځن ته با توران وي دا خو زله ازیت نه مرغلي دنه بدل مالو کی پاسو دي په بل کې روپې خپل شي او که خان بابا ترنګو کا ولې ځان ته کپن د پنغم کا وا ملو کو ملو خان بابا ملو کو ملو کو ملو هلو خان بابا شیخ چیلنج ته روان دي او بل کې روپې رډ کېدا وی شیخ سوکته او شیخ قهر دی طوفان دی سیلې دا تیار ده خان بابا شیخ قهر دی طوفان دی الی دا تیار ده سیلې نه د سیلې ده سیلې ده او وی زه سوکم او ته چیلنج در روان دی چیلنج در روان دی خان بابا ویره ولا زه چې زه دا سې کار وکې چې ګورې چې زه کا سره وګورم کنه ما به نه رامن نه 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 ته بیغم او سخته څه کوته تر وکړ کوم بازه په خپل بایکونه راځه راځه A few moments later. Elaka, tawari rege. Tazda dar taghal kile taraw suraghle khamabel u cho kirana sar kalem. Yarege banela khan baba kile na khural da barob dab dab khor ze khor ze na khodi khone kiraza. Za rob dab dab ki shakha. Asar asar asar. Za elaka, ma kanish ni mate. Tama pe jane. شیخ مردانی کخر دی عذاب دی توپان دی دغه ویلې په کپره خدا اوس په یله کوي دوله گاو کم دلته بیا پروت غوري ورشه ورشه نه کوي تپوسکا منډه نه کوي تپوسکا منډه الکه راځه دنا A few moments later ما ته ته وینه چې خان بابا شیخ مردانی ویني کنه نو دی بزن پټه او کنه نه کته خو لې نشه سیلې مړه داخله دی بند کا ولې نه ځي دغه دی جوړ کړي یرا کمالی زویم کنه چې دا خان بابا راو غرزم نه ما ته کم کنه کمالیا کمالیا غبیلی واشه مال راولې الا شاب زرګا راولا سر جی ما کنه مسلمانی دا تاسو شیخ مردانی عذاب دی طوفان دی سیلې دا ها ورغه چوز سم په سیلې ګ
A few moments later. ریکا تا غوزه بخان بابا لا غردوما کان خو پکیر جوړ کا پاسه بچی پاسه پاسه را چوتې کا یارا تا جی هسپتال ته ورته بوتا نه وایا ایرا چې دی خان بابا لا پډ غرب یا ګلوکو خبر خونی کنه د خان بابا ویډیو راغلی دا وری مړه خلکو له کلیام چیلنج ورکی کلیام پوسی او چې چوک په ټوله ګروپ نه مو ورکی مړه زخه مرضی پینا جا جا سری جو ته داسې بودیشت راشه کنه پتلو هغه موټو دی پیدا شو په مردان کې راوته دی سوا لسمه الک اخلسمه الک هغه بکشو نه دی هغه مارا غرزولو ادونه خرم را دنګ طلاقنه ایمونی کنه شیخ کنه تای و ظالما به ما نه مافه غختی چې رو می غختو سوری رو می غوزو 3 ستارت دی ظالما ما چې رو غختو رو غختو بلا کا شیخ یالا سم د ستاد یال کسی نه خو هغه مخکې شو کنه ما دې کنه الو خان بابا شیخ مردانی چیلنج دے دراں چیلنج دے دراں توایا وے شیخ کخر دے طوفان دے سیلے دا تیار دا شیخ طوفان دے بڑا صورت تا چب و توایا شیخ کخر دے طوفان دے سیلے دا تیار دا خان بابا شیخ کخر دے الی دا طوفان دے سیلے کوتا کا الی دا کخر دے طوفان دے الی دا تیار دا څوک یې لګا ما پن نشته زر وای کنه ما ته څه کې څوک یې لګا زما بوګه ما ته نشته څوک یې لګا زب ما بو ما څوک یې لګا ما ته نشته ته ما په جنې ها شیخ مردانی کا خر دی عذاب دی طوفان دی او زه په جنې نه څوک یې ما هغه یې درته لګا دوباره زاله کمات نشته بیا دوباره واسه بیا شیخ مردانی کخر دی عذاب دی طوفان دی مړه خبر ما کو سم شاله کا مکه ودا زمو کست نګډر کرم کې بسم الله وای خدای دې کټ نه کا کمالیا خدایا پاکه کم کم پوهه کټ ورستانوم سو شیخ مردانی شیخ مردانی مرګه چما شیخ مردانی به حساب ته اسی رور ولید مردان څه شي شیخ مردانی څه